أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم القرآن الكريم بقيدة دا ترجمة وتفسير نمخي وصو ضروري أمور دخبل فايدة دا بار ذكركو ودا ديت بازي أصول التفسير وليكيدي او دا غیر مخ کې بعضی فضائل او آداب دې لپاره چې مونږه دا یو کوم عمل شروع کوو دا ډېر لوی عمل دی او دا هر یو عمل نه مخ کې زموږ په شریعت کې نیت کول دا ضروری دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای انما الاعمال بالنیات بشک دا اعمال دار مدار دا په نیتونو باندې دی. مونږ او تاسو لا د ټول نه اول د خپل هدایت نیت پکار دے چې دا قرآن مونږ ته زمونږ د رب معرفت راښیي د الله توحید او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم رسالت او د الله رب العالمین دی کتاب کې مونږ ته خپل دین او د هغوی اصول او د هغوی احکام بیان شوي دي چې دا مونږ زده کړو. ټول نه اول د خپل نفس اصلاح چې کله زمونږ د نفس اصلاح وشي بیا به مونږ د دې قابل شو چې مونږ د معاشرې اصلاح وکړو. نفس اصلاح اول په علم ده چې دا قران مونږ زده کو دي علم حاصل دا نه حاصلېږي مګر اعلی چې دې به دي الفاظ مونږ ځان کوی کو چې الله مونږ ته سوې او دا غینه بعد بیا د اصلاح د په عمل سره د خپل ځان چې قران کې کوم احکام دي دا زموږ عملی ژوندۍ کې راشي. دې کې چې کوم نظام ذکر دي کوم اعمال او احکام ذکر دي دا خپل عملی ژوندۍ کې نافذ کوم د دې اهتمام مونږ له وکړ دا غرنګ بیا ورپسې د دې دعوت نور خلق ته دا رڼا رسول ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای بلغوا عني ولو آیه زما طرف نه ورسوي اگر کې یو آیت تاسو چې یو آیت مزدک دا مخې ته ورسوي ځکه دا ورانا ده او دنیا کې تیری دي د تیرو خلق ته د دې ضرورت دی چې دا رڼا ول ورکړي شي د خپل لار او تفکار شي. نو قران کریم دی یو عظیم عمل دی او دا د الله رب العالمین کلام دی د دې ډیر زیات ادب پکار دی ډیر احترام پکار دی د دې په مجلس کې ناسته دا ډیر لوی شرافت دی او ډیر لوی عظمت دی د انسان لپاره. د قران کریم درسونه خو ډیر کیږي او ډیر مشایخ او علماي کوي. د قران درس عموما په دوه طریقو باندې کېږي. یو تحقیقي ترجمه چې باغې کې د الفاظ او وضاحت او دغه رنګه باغې کې د لغت باریکۍ نه د بغډيري ذکر کېږي هغه د طلاب العلم د پاره یې هغه د پاره ډېر مفید دي. دویم د سیو ترجمه او درس چې هغه د عوام ولا انداز عوامي هغه ته تذکيري درس وي د وعظ او د نصیحت په شکل کې من به کوشش کوم چې د دې دوه خبرو رعایت وکړو حتی الوصل ټیم موږ سره کم دی ورځې لګي پس موږ اکثر ملګري چې د درس کې ناس کې عوام مرګري او په غټ تعداد باندې الحمدلله خویندې راځي او زنانه دي سي چې هغه ته ساده ساده خبرې کوي او درېمه خبره به کېده ده زموږ کوشش به دی چې بده کې موږ ډېر زیات هغه کم چې تفصیلي خلاصې موږ درسونو کې ذکر کوو اغه مون نه ذکر کوم صرف د صورتونو موضوع او بیا په درس دوران کې د آیتونو عنوان د غیر لفظي ترجمه او هغه آیت کې کوم فواید هغه ته په اختصار باندې اشاره کول. بل خبره چې مرګرو ته کوه غدا هغه ته حفظ الوقت وي دا یو ادب دی زما د پاره هم استاد د پاره هم چې موږ د خپل اوقات او ډیر حفاظت وکړو. اوقات چې دا خو زموږ ناس روان صار نو اوس په کوم ټیم لاړو دا لاړو ټول دنیا او ټیکنالوژي کرا جمع شي دا ټیم بیا نه راځي پرونی ورځ نه راځي او ژوندۍ روانه ده په کار دا چې موږ دا په خو کارونو کې استعمال کړو. یو صحابي ته چا ولیکل ومن ته نصیحت وکړه عبد الله بن عمر رضی الله عنهما غالبا
وجید علم بارک را تلک نصیحت وکړه هغه ته ډیره ناشنا جمله ولیکله هغه ورته صرف دومره ولیکل چې العلم کثیر والوقت قلیل فعليك بالانفع فالانفع ملګریه علم ډیر زیات دی او زندگی ډیره کمه ده علم ډیر زیات دی د خلی سمندر دی علم ډیر دی او جن کم دی لہذا ته داسې وکړه چې کوم ډیر مفید علم دی هغه حاصل کړه پکې چې موږ له ډیره فائده راکړي نو ټول نه مفید علم د قرآن علم دی دینه پس بیا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سنت علم دی نو دا نفع ولا علم ته راواخلو نو موږ له پکار ده چې زموږ اوقات په څه کې تیر شي د علم په حصول کې د علم حاصلول د عبادت دی دا د الله بندګي ده ځکه په یو حدیث پسې صحابو یو میاش مزل کړی دی د مدینې نه شام ته تللی دي او دغه رنګه تابعین په یو حدیث پسې یو میاش مزل یې کړی دی موږ ته الحمدلله په اسانۍ ملوي او رسول الله صلی الله علیه وسلم دې ته د جنت لاره ویلې ده د علم ته لکه وروسته ان شاء الله تعالی حدیث هغه به ذکر کړو دویم خپل وخت صرف کول دي په عبادت کې دویم سیز چې موږ له پکار ده چې زموږ ژوند په هغه کې تیر شي هغه څه دی عبادت د الله بندګي دا یو ډېر فراخ میدان دی الحمدلله دریم د انسانانو خدمت زموږ ستاسو ژوند په څه کې تیر شي چې موږ د انسانانو خدمت وکړو زما د لاسه د یو مسلمان مالی خدمت کیدای شي الله مال مال راکړي مالی تعاون سره وکړو غریب دی مسکین یا کدا مې وس نه کیږي بدلی او خدمت کو تعاون یو پاند دی هغه سره اوچت کو یو ځای کې بل منډه ترړه ده هغه سره او دا غرنګ بیمار دی هغه بیمار پرسو کو دا غد علاج معالجه غم او فکر کو منګا نو په دې درې سیزونو کې د خپل ژوندۍ تیرول پکاره په دې ټولو کې د ټولو نه زیاته مبارکه ژوندۍ د علم ژوندۍ ده دا د شیخ کوله باغ دی چې دې ته ورننه وته نو دې باغ کې دنه به ډیر ناشنا ناشنا میوې دي عجیب عجیب میوې دي لکه قرآن دې درس کې تاسو له مخې راځي یو موضوع به قرآن ختمه کې بل موضوع به شروع شي بیا به مینځ کې یو قصه ذکر کړي یو نبی دی یو قوم بیا چې خبره ختمه شي بیا به بل خبره ذکر کړي کله به عقلي دلایل راوړي کله به نقلي دلایل راوړي کله به د الله عظمت بیانوي کله به د نبی کریم صلی الله علیه وسلم شان بیانوي کله به احکام شروع شي جایز ناجایز حلال حرام دا وکا دا مکوا دا خبرې به کیږي نو دا ډیر ناشنا د عبرت کتاب دی تعلیم تعلم دا ډیر لوی عمل دی د الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمای یو قوم د الله د کورونو په یو کور کې راجمع شي الحمدلله لکه دا مونږ تاسو راجمع او څوک یې یتلونه کتاب الله د الله کتاب لولي او د دې درس کې خپل مینس نو د درس قرآن فضیلت دا دی چې الا نزلت عليهم السكينه په دې مرګر به د زړه سکون نازلېږي د سکینې ډېر مصداقات علما ذکر کړي مختلف راجح او بهترین مصداق د زړه اطمینان دی دې ملګرو ته الله د زړه اطمینان ورکړي قرآن ولو ته ناشنا اطمینان ملاوي قرآن کریم مجلس کې چې ناست دی زړه به ډېر زیات خوشاله دویم وغشیتهم الرحمه د الله رحمت کې دوی پټ شي الله رب العالمین دې فضیلت ممتاز ته نصیب کړي او دریم ملائک ډېر چاپېره تاو شي ملائک وحفتهم الملائكه وسط من نغير چاپیر ملائک تاوري ځکه زمون نبی صلی الله علیه وسلم دا خبره ذکر کړی زمون په ایمان دی په دې خبره ادا به تاسو ته رسو ان شاء الله یؤمنون بالغیب کراش ایمان بالغیب وین دی ته چې الله او رسول یو خبره کړی دا زمون په دې ظاهری حواس مون ته معلومه نه ده خو زمون په ایمان او یقین دی چا هم دي سکی او غټ فضیلت بیا بل دا دی وذكرهم الله في من عنده الله رب العالمین د دې بندگانو تذکرہ په هغه ملائکو کې کوم چې الله ته نږدې دي سمره ناشنا خبره ده چې زما اوستا او سره به زموږ د پلار نوم یادېږي رب العالمین یادې چې فلانې د فلانی زوی ته وګوره کنه زما کتاب ته ناستې قرآن ته ناستې د نور خلقو په شان د دم خواهشات شته د دم ضرورتونه شته د دنیا او خلک لګې دي بار سکي او دې لګې دا بار دنیا نه سترګې پټې کړلې ټول مشاغل مصروفیات شاته وګرځول زما کلام او کتاب مخې ته یې خېده الله رب العالمین دې خلکو سره ډېر سخت مینه کوي او ډېر غیرت کوي الله په دې باندې تاسو تجربه کوي په دې باندې ان شاء الله تاسو په ژوند کې الله دا حالات درخې خامخا به زکه درخې
چې الله ډېر غیرتی دی، چې په یو ځای کې به یو دفتر به یو بل ځای به بل ځای به د خلکو کار به چې په میاشت کې کیږي الله رب العالمین به ستا هغه کار په یو ورځ کې کوي ان شاء الله. ته به ګوري الله به تا ته دا دروښي، خلک به په لین کې ولاړي او ګنټو ګنټو انتظار به کوي، او تا ته به الله رب العالمین دسې ولاره کلاو کړي ستا کار به په منټونو کې وشي. دا یاد ساته دی وخت کې دا برکت ولې راغی، دا د زندګۍ برکت شو چې تا ته میلاو شي، چې د بل سړي کار په ډېر ټایم کې کېږي ستا کار په لږ ټایم کې کېږي، دا برکت والله العظیم د قرآن د وجې نه میلاویږي. په دې یقین وکړه جون کې ناشنا برکات د قرآن د وجې نه راځي، او دا د برکتونو کتاب دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی وی خیرکم من تعلم القرآن وعلمه، دا ډېر خوب حدیث دی، ډېر مشهور دی او ډېر علماوی مونږ اوس مونږ ته سوچ پکې دی چې سب نه کړ. خیرکم دلته د الله نبی خپل ټول امت ته خطاب کوي، اے امت تاسو ته ویم په تاسو ټولو کې غوره څوک دی؟ قرآن والا دی. من تعلم القرآن وعلمه، چې قرآن یا طالب دی، طالب العلم د قرآن، او یا د قرآن استاد دی، قرآن زده کوي او یې بل ته خی. بس دا په تاسو کې غوره انسان دی. ډېر شعبې په دې امت کې، یو شعبة خیرکم ونه ویله، خیرکم یې چاته ویله؟ قرآن والا ته، د الله نبی صلی الله علیه وسلم ویله. دغه رنګ الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي حسد نه دی په کار مګر په دوه شیانو کې. دلته حسد نه مراد غبطه ده، غبطې ته موږ پښتو کې پسخېدل وایو، بل چاته مو پسخېږه، د چا غټه بنګله ده، ګاډي دي ورسره، جایداد دی، دې ته مو پسخېږه. دوه کسانو ته وپسخېږه، یو هغه کس دی رجل آتاه الله القرآن فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار، هغه کس چې الله د قرآن علم ورکړی دی او د شپې او د ورځې ولاړ دی او په دې د الله عبادت کوي، په مونځ کې لولي او بل روایت کې راځي فهو يقضي به، دی په دې باندې د خلکو فیصلې کوي د قرآن باندې. دی علم ولا ته وپسخېږه، چې الله ولا قرآن علم ورکړی په هغې د خلکو فیصلې کوي، او بل یې هغه کس یاد کړی دی چې الله ولا حلال مال ورکړی دی او د الله په دین یې لګوي، د ته پسخېدل پکار دی چې د ده د عمل ګوره د الله په دین باندې ولګېد. او حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اقرأ القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه، قرآن کریم لولی ډېر ځکه دا به د قیامت په ورځ راځي د خپل صاحب شفاعت به کوي، د قیامت په ورځ به قرآن کریم سفارش کوي زمونږ، دا زمونږ لپاره څومره سعادت خبره ده. خلک به رانه منډې وایي، خپل رشتہ دار به نه منډې وایي، یوم یفر المرء من اخیه، رور به ضرور نه منډې وایي، ها و امه و ابي، د مور نه به انسان منډې وایي، د پلار نه به منډې وایي، و صاحبته و بنيه، د خپل خزنه به خاوند منډې وایي او د خپل بچو نه به مور پلار منډې وایي. دا هغه کسانو چې په یو دسترخوان به کېناسته، د یو کور په چار دیوارۍ کې به اوسېدل، د یو بل غم یې غم و او د یو بل خوشحالي خوشحالي وه، خو نن د یو بل نه پکاري، نن د یو بل نه منډې وایي. په هغه ورځ به تا سره څوک وفا کوي؟ هغه د الله کتاب دی چې بعضې روایت کې راځي، صحیح روایت دی، دا به د نوجوان په شکل کې ستا خوا ته ودرېږي، ته به حیران یې، قرآن والا به حیران شي، هلکه په دې ورځ خلک د خلکو نه منډې وایي، دا کوم ملګری زما خوا ته ولاړ دی؟ هغه به ورته وایي چې د الله کتاب دی، تا ما سره وفا کړې وه، نن د سختۍ ورځ ده، نن زه تا سره وفا کوم چې د جنت په دروازه مې نه نه ایستلې، تا نه جدا کېږي. الله اکبر، دا څومره لویه سعادت خبره ده. نو موږ له پکار دا ده چې دا ټول سیزونه بې وفا دي، دا دنیا پاتې ده، دا جایدادونه پاتې دي، والله هسې یو دوکه کې موږ پراته یو، او دا ټولې رشتې خوږې خوږې رشتې دا پاتې دي. والله چې پلار ته ډېر ګرانې، مور ته، خویندورونو ته ډېر هم ګرانې، یو ورځ دې په کور کې نه ساتي، سار د نه سا وخته دقه ول دې کور والا کینی، وایي څه ټایم جنازه وکړو، څه ټایم یې خښو، پیله به دې کور والا دا غم کوي چې کور نه به کله وباسو، اول بستا د کور نه کس لیږي بازار ته، شابه کفن راوړه زر لاړ شه، کفن راوړه شابه. الله او هغه کور چې تا پای کې خولۍ ایستلې وه، منډې ترړې دي، والې خواري دي، ستا د نن په ګنټو ګنټو کې د وتو پروګرام په هغه کور کې جوړېږي، دا ټول پاتې دي. دا وفا نه کوي، دا سیزونه فانی دي. وفا والا کتاب هغه قرآن کریم دی. موږ تاسو له پکار ده چې دې له موږ وخورو، د خپل زندگی مونږ بے فائدې تیر نه کړو، په دې باندې ډېر شکر وکړئ، د الله شکر سجدي الله ته ولګوئ چې الله رب العالمین تاسو خپل کلام ته کینولی. رسول الله صلی الله علیه وسلم
فرمایلی وی قران ولا تر قیامت پرز باندې ویلې کیږي یقال لصاحب القران يوم القيامه اقرا دا قران لولا شابه او بیا بوته ویلې کیږي درجات دی په جنت کې په جنت کې دا قران ولا وجوده درجات چې شابه دی باندې وسخېږي برزه په دې درجات باندې خېږي څومره چې د قران یاد او هغه به وای کچاته سپاره یاد او کچاته دوه چاته چلا ټول قران یاد تر څو پورې چې ته د قران کوم اخیری آیت یاد دی هغه نه ختم کړي هغه پورې باندې په درجو باندې بار روان دی دای عزاز با الله رب العالمین قران ولا تبرک اذا ټول خلق به ته ګوري بیا به ارمان کې چې کاش موږ هم قران ولا چې دای عزاز موږ ته ملاو شي او بل د قران د عزت او د ذلت په معنا ده د عزت او ذلت په معنا ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره ذکر کړي ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرين بشك الله تعالى اوچتید قومونه په قران او راحتای کای په دی باندې قومونه چا چې قران سره وفا کړی هغه له اوچت کړی صحابه کرام رضی الله عنهم الله وزل ول او دا غین الله رب العالمین قیمتي جواهرات جوړ کړل یو یو صحابي جدا جدا زندگی ګوره ته حیرانه دا دی قران د وجه الله رب العالمین وزل ول او ډیر قومونه الله د قران د وجه نه راخته کوي چې چا دې ته شاګر زولې ده چا چې دینه مخړه ولې ده الله رب العالمین غزي ذلیل کړل نن چې زموږ د امت مسلمان دا کوم ذلت روان دي دا کوم بد حال روان دي او زموږ دومره د کثرت تعداد با وجود موږ دومره کمزوري یو سو وسایل خډیر دي بیا موږ وال خو پارځه کې برق گرتی ہے تو بیچاره مسلمانو پر کوم ځای کې چې شړق را پریوزي د مسلمان پر سر را پریوزي ولی ځکه موږ د الله د کتاب سره وفا ونه کړ په کوم کتاب هم چې د ایمان دعوه کړې ده هغه کتاب سره موږ وفاداري ونه کړل په کار ده چې موږ د الله رب العالمین د کتاب سره وفا وکړو او دغه رنګه حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی وی د قرآن کریم چې یو انسان وی الله رب العالمین د دې د وجه نه د هغه ملایکو سره مرګره کوي کوم چې اوچت ملایک دي د الله په نيز عزتمند مقرب ملایک چې هغه د وحي لكونکي ملایک مع السفرة الكرام البرر الماهر في القرآن مع السفرة الكرام البرر سوف يقول القرآن كما ماهر دي الله ولا قوية ولا قوية ده ده أغب احترين ملايك وسر دي شدير زتمن دي أو ده غرنجة أدير نيكان ملايك دي وغا أعمال دي إنسانان وحي دي كون كي أغو چط ملايك أو كم إنسان شه قرآن نولي خود دي زده كولو تقران دي يهي زين لك كمزورين يهي پجب ده الفاس سم نرز ندل دبل اجر دي الله اكبر والذي يقرا القران ويتتعتع فيه وهو عليه شاق قل له اجران الله نبي فرمي قران نول دمر مين هذا چه گران دی وتل وصل جبه په سما نرازي وبين بريدينا چه دا زما الله كلام دي لازم پرګدم نه کما تا گران هم دي کما تا حديث د کول مشکل دي کما تا سم يديږي من خوزه دي ته کینم رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای دي ته دبل اجر دي یو اجر د دې خوارای او بل اجر د قران ته ناسره او د دې مهنت او د الله رب العالمین جدا اجر ورکړي صحیح مسلم روایت دی دا نو غرض می دا زما محترم ورون چې موږ له بکار دار چې د خپل اوقات په علم باندې قیمتي کو او قران کریم علمونه چې دي دا په پنځه قسمه باندې دي یو د دې الفاظ د کول چې موږ د دې تلاوت صحیح وکړو هر حرف د خپل مخرج نه په صحیح طریقه باندې ادا سین صاد ثا دي کې فرق ذال او ذا کې فرق قاف او کاف کې فرق حا او ها کې فرق او خا کې دي د پاره چې موږ په لحن جلی کې واقع نه شو ځکه دا رب کلام دی په عربی کې نازل دی نو د عربو په لهجه او په انداز کې دا لوستل پکار دي دا په هغه انداز کې لوست او دا بنیادی او اولنی علم دی ځکه چې تاسو الفاظ نه یاد ته معنا څنګه یاد دا بنیادی علم دی په څه دی د دې لفظي معنا زده کول دي مثلا دا الحمد دی حمد ستو صفاتنا د کمال د اولویت د لیوالي د عظمت ها لله دا خاص د الله لپاره دي سیو لفظ معنا زده کول درې
د دې الفاظو تفسیر چې دې کې راز څه دی، دې کې کمال څه دی، د دغه الفاظو تفسیر زده کول. تفسیر نه مراد دا دی چې دا کوم الفاظ دي یا کوم آیتونه دي د دې مفهوم مونږ زده کړو، مقصد یې زده کړو. څلورم، اسرار القرآن وحکمه، د قرآن رازونه او حکمتونه زده کول. تب هم د قرآن یو آیت وي، تب یې لفظي معنی باندې پوهېږي، او یو عالم به دا آیت په یو تقریر کې ووایي دومره رازونه به تېره وباسي ته به حیران شي. دا پکې دننه رازونه پراته. لکه یو مثال درکړم، عبدالله بن عباس رضی الله عنه په صحابو کې کشر، قرآن کې ډېر ماهر، ځکه د الله نبی ته دعا کړې. نو عمر فاروق رضی الله عنه به ځان سره په مجلس کې کېنو د غټو غټو صحابو سره. بعضې صحابه کرام رضی الله عنهم زړه داسې ګیله شان ته راغله چې دا کشر لک دی وړوکې، او د دومره زموږ بچي دي، او دی د غټ غټو صحابو سره د عمر رضی الله عنه کېنئ، موږ غټو غټو خلکو سره دی ناستې، وړوکې لک زموږ د بچو په ځای، نو بیا دې زموږ بچي کېنی کنه، او دا غټې غټې خبرې دي، مشورې دي. هم عمر رضی الله عنه ته چې دې پته ولګېده، هغه امتحان وکړو، او د مشرانو صحابو ته د کشر لک کمال ښوده چې دا ولې زه ځان سره کېنم په دې غټو غټو مشورو کې. دا عزت دې کشر لک له څه شي ورکړو؟ دې قرآن. عمر رضی الله عنه یو سوال وکړو ملګرو باندې، اے ملګرو دا راته ووایه دا سورة النصر چې دی دې کې څه خبره ده؟ عربي باندې خو پوهېدل خپله ژبه. اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صحابي كرام جوابنا ورق الغرب صحابة ناس شاول جديك إشارة الزيرة ليش فتح برازي مكة فتح كي سيدة إذا جاء نصر الله والفتح لا خب كشتا وده زائري الفاز ما تدون برازي أول تك تدام بكي بلا بكوي سخبرا شاول جديك ده سيدا چد الله نبی ته الله امر کوي چې کله فتح راغ او خلق دین ته ډله ډله راغ يدخلون في دين الله فوج فسبح به ذکر ډیر کا تسبیح وای حمد او استغفار غوا دا ظاهری چې کوم الفاظ او کوم معنا پرته دا غي مطابق جوابونه و. عمر فاروق رضی الله عنه عبد الله بن عباس رضی الله عنه ته مخ راواله الک ته پکې سره الله اکبر دي ته اسرار او رازونه د قران و. دا اوس هغه خبره ده چې دا په دې ظاهری الفاظ کې نه ښکاري چې کوم دلته اوس عبدالله بن عباس کوي. عبدالله بن عباس رضی الله عنه فرمایي ویجی په دې صورت کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اجل ته اشاره ده چې دنیا نه وفات کیږي. حیران شو صحابه وی څنګه؟ ویجی د الله د نبی ډیوټي دا وه چې ته به په دې مخ د ځمکه د الله دین غالبه کې، او دا مکه د توحید مرکز دی، شرک پکې روان دی، شرک پکې ختمېل ته به توحید راځي. استاد غزي مواريده غزي مواري پورا شون الله توسوي چې وس تسبيح او حمد او استغفار غواړه زما خواله را روانه. دا الله نبی نور دي او عقيد دي دي ايت سوره النزول نه بعد نبي كريم صلى الله عليه وسلم بیا سش ډېر زر وفات شو. عمر فاروق رضی الله عنه فرمایي دقه زما مطلب دی، دا د چکم دي ته سراز وي د قران رازونه چې په ظاهري الفاظ کې او شیخ کاری نه خود دن نه پکې پټ پروت یو اشاره شي یې. عمر رضی الله عنه صحابه تسویل چې دا کشر حالت دی، او په قران کې الله دومره جوهر علم دل ورکړی دی، دا ځکه ځان سره کینو دا د علم د وجه نه. دا څلورم قسم علم دی د قران، د قران رازونه پیژندل. پنځم یو علم دی، او دا اصل کې دی علم خو دا عمل تقاضا کوي زمنګ نه، هغه دا خپل حالت موافق کول مع القران د قران سره. دلته به یو خبر وکم د فائدې لپاره، په چا مې تنقید غرض نه دی، ځکه مونږ ډېر غټ کتاب ته ناست یو. دلته زمون مقصد دا نه چې چا وایي ردونه وکړي، دا خوند نه کوي. بعضې خلک قرآن درس ته ناستي ردونه کوي، دا ښه شی نه دی. دا زمونږ خپله اصلاح دپاره دی انشاءالله. قرآن نه پنډز یا ټوپک نه جوړو. نو ډېر خلک داسې شته چې قرآن کریم وایي په بل به ورچسپانه، او د نورو ډلو ردونه به پکې کوي، فلانې داسې فلانې داسې فلانې ډېر نومونه به وایي، خو ځان سره نه لګي چې دا ایتونه زما دپاره هم دي او که نه دي. د عذاب ایتونه به راځي، خوف په مونږ نه راځي چې لکه دا عذابونه دي نه خو یره پکار. نبی کریم صلی الله علیه وسلم به چې کله قرآن لوسته او د عذاب ایتونه به راغله، وبدرېده د شپې په تعجد، او ډېر سات به لګي یا الله دې عذابونه مونږ بچ کړه، پناه به وغوښته. او چې جنت او د انعاماتو تذکره به راغله، بیا به ودرېده، بیا به یا الله دا نعمتونه مونږ له راکړه. نو ګوره دې ته ویل کېږي خپل حال د قرآن سره جوړول، موافق کول، او د قرآن په تا باندې اثر کېدل چې په تا د قرآن اثر وشي. دا
عمر فاروق رضی الله عنه با د کافر مبارک نازل شوی ایتونه د ځان سوال لګول کافر عذاب به ذکر ابو ته بجاړاش او کدا عذاب الله ما لره کی بیا بس سره دی چې هغه خو یقیني جنتی بار بار د جنت زیر هغه خص پر عشره مبشره کی جدا داخله او په بیلو بیلو موقع کی د جنت زیر جدا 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 خص کی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خپل مبارک خو بیا هم دومره یې ده قران ته به جړل دی وجنه کم خلق چې د سکار کوي کنه چې د قران کریم شان نزول سره خاص کیدا خاص کړ دی اهل بدع او طریقه د بدعتیان لکه تاسو ته ان شاء الله رسو سوره بقره کې راشي زبر ته يم چې راځي د منافقان مبارک بس هغه منافقان وسول چې دا خدای وي بارک نازل د يهود نصارى مبارک چې راشي د کتاب مبارک راغلي دي نه مراد مونږ نه یو هغه وي سره ولا د مشرکان مبارک چې شرک راکې وي دي نه مراد بوتان دي د مکه مشرکان مبارک دې په راغلي بس ځان به تبارک د دې وجه نه ته فائدې نشي اخسته نه چې په دې کتاب کې د الله یو کار بدی شي چې ستانه کمې درجه والا امت دې نو پتا کې خوخ دي نه نو تم ته ویریږه د سیمو د الله مبارک دې دا ما تم ویلې د سیمو وای شرک په مکه مشرکانو کې نو خوخ نو په ما ته کې خوخ دي هغه سیمه لګوي وازه ځان سیمه لګو چې بزبم ګوره شرک نه ځان ساتم منافقانو کې د الله یو صفت بدی شي ولې په ما ته کې خوخ دي د سیمو د منافقانو مبارک نازل شي په هغه موقع کې چې منافقانو کې د صفت راغله او قیامت پورې چې د صفت په چا کې راتلو اپا کیسه ده داخل دیوژن علماء دا قاعده ذکر کړی ده چې العبره لعموم اللفظ لا لخصوص السبب عبرت او اعتبار بس لای د الفاظ عموم لره قران کریم الفاظ به موږ سکو عام کو به ما تا تا طول خلق ته شامل سیده چا سبب نه خاص کې او خصوص السبب کې بنازل یو خاص سبب کې بنازل خو مراد به سی عام دیوژن امام ابن تیمیہ رحمه الله شیخ الاسلام رحمه الله یو خبر ذکر کړی ولا ينتفع بالقران من خصه بشأن النزول د قران کریم نه هغه سره فائدہ نشي اخستلې څوک چې شأن نزول سره خاص کړي چې بس مړه د فلانی بارک دی ته نازل دی دا فلانی بارک نازل ټیک نشان نزول په جندل په کار دی د دې پر قران خوب وی شي خو صرف اوی سره به نه لګي بلکه دا به مونږ ټول سره لګیږي دا قیامت پوری جاری کتاب دی الحمدلله هر یو معاشره هغه دې ته محتاج دی بیا د قران کریم هغه علوم چې کوم دي د دې لپاره علماو بعضی اسباب ذکر کړي یو ظاهری علم دی د قران او بعضی باطنی علوم دي نو قران کریم چې کوم دی د دې ظاهری علم د لپاره چې موږ تاسو غواړو چې قرآن یاد دی پر پنځه اسباب دي اول الاستماع غوږ بدو د الله کتاب ته دویم الانصات خاموشي وکړو په مجلس ته قرآن کې قرآن کې الله رب العالمین دا ادب ذکر کړي و اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون کله چې قرآن کریم لوستل کېږي الله کتاب بیانې نو تاسو څوک دې ته غوږ کړئ خاموش دا دوه ادب دریم ادم د دې حفظ دی دا احکام او دا الفاظ په یاد یادول او ترجمه یادول دا کوم ځای کې دی سنو قرئک فلا تنسى قران کې الله دا فرمایي اے نبی زما دا پتا ولم ته نه یې ره معنا په یاد یا خبر په یاد یادوا دی وجن علما وی کنه و علم هغه دی علم چې په بیت الخلاء کې تا ته یاد علم دا نه دی چې صرف کتاب مخه د ناس کې تا خبره یاد او کتاب بنش بیا ته هیڅ نه درځي نا احکام د دین د څه زده کړ چې تا نه په ارزه کې خلک په ګاډ کې ناس ته پوښتنه نه یو خبري وکي الحمدلله تا ته یاد دي چې علم یا دول حفظ سلورم اغا الفهم فيه په قران کې فهم حاصل اول لکه دې ته قران کې اشاره شوې د وزه افلا يتدبرون القران سوره نساء ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا او بل سوره محمد کی صلی اللہ علیہ وسلم افلا يتدبرون القران ام على قلوب اقفالها قران کی تدبر او سوچ او فکر کول پنځم نمبر اغا د دې نشر دی بین الناس نشره بین الناس خلق کی د دې دعوت او خورول دې تکم ځکه اشاره شوې د قران کې ادعو الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه دا الله لا رضا قران دې ته خلق را دعوت کې
او دا غرنګ بلغو عني ولو آیه د دې تبلیغ وکي کوي یو آیت هم تا ته یاد د علماء د مشایخ څخه درسونه کوي او روجه په خله لګي بزانو سخت تیری دا ولی د زمواري خپل ادا کوي دا غرنګ فلز جیدا د الله نبی فرمایلی چې یو آیت هم ته یاد دا مخکې بیان کړي خلق ته وایي او د قران کریم اسرار چې د باطنی علم کا حاصله دي د پاره مې پنځه اسباب دي یو سبب اتباع السنه دا ډیره ناشنا نقطه ده دي چې زوس مزید وضاحت نشم کوله ټیم مون سره مختصر چې د سنت او تعویداری پتا کې ډیر او د نبی علیه الصلاۃ والسلام سنت در باندې ډیر غالب الله تعالی قران علم درکې دایات سره سنت زمينه وک د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اداګان اختیار دویم دوام المراقبه د الله رب العالمین طرف ته استحزار او دیان دی وک حتى متوجه سار وقت الله ډیر یادوه خاص کر په ځان له مجلس چې کله ته ځان لشي الله یاد حدیث کې راځي کنه د سې انسانانو باندې الله سکی دا قیامت پر د عرش سوره ورکه ورجل ذکر الله خاليا ففاضت عيناه د سې اوسړې چې الله په ځان له ذکر آیت کې سوت مشتریان په کنه سترګونه وخ کرای وي او د دې د وجنه علم دی انسان ډیر ناشنا راځي او بل کف النفس عن الشهوات د شهوات او د خواهشات د پوره کېدو او د ګناهون نه ځان ساتل دی وجنه د قران او د علم دا رڼا ده رڼا الله رب العالمین ګناهګار او تنور کې مجرمان سره څو ګناهونه هم ټول نه کیږي خو فورا الله ته توبه ګناه سره پر ځین ډیر خرابې ہدایت سره امام ابن قیم یو کتاب لیکلې ضروري ځان لواخله الجواب الكافي الجواب الكافي لمن سأل عن الدواء الشافي دا کتاب نوم ده د ګناهونو ازرار په ذکر کړی د ګناهونو ضررونه یو دا چې ستا الله ذهن خرابوي ذهن باندې کمزوري کوي چې ګناهونه لیکوال او دا نور ډیر نقصانات بی برکتی او سوس پریشانه نه د استولې شي نو سلورم سبب هغه دی غض البصر عن الحرام دا ډیر ناشنا سبب دی خپل نظر او سترګې د حرامونه بندې کا څوک چې ورته خپل سترګې ډېر کولای وساتي ارزه ته ګوري پردو زرانه او تو غلط تصویرونه او فحش منظرونه او فحش درامې او فلمونه د دې ګور ځین ډېر خرابې تجربه وکړه د شي کسان مون په خپل پیژن چې د دې د لاسته لیات شي قرانونه یې ورشو ول عیاذ بالله علمونه چې پاتې شي الله رب العالمین محرمه کړی شپه ورځ نیټ ته پروت یو د فزول تصویرونه او فزول شي نه ګوري دا خو انسان اثر کوي دا لارې ټولې زړه ته تللي دي د سترګو لاره د غوږونو لاره چې بدې تصوري دا کمې خبرې چې تکې دي جبې لاره تا خو در نه دي زړه ته تللي دي زړه خرابېږي دي سر فزول تصویرونه ګوري لګي دا شی مکا د دې نه ځان وسه دې سره ډېره سخت حافظه خرابېږي ذهن سره ډېر خرابېږي څومره چې ستاسو نظر حفاظت دومره بس ته حافظه به تر ولی چې کله تدبیر تصویرونه مختلف ګوري مختلف شیزونه او د نظر غلط استعمال بیا دا ته بار بار مخې له راځي ستا مطالعه عبادت ارس خرابوي او بل سبب هغه الاکل من الحلال حلال رزق خوړل حلال رزق د امام بخاری رحمت الله علیه په سیرت کې وګورئ د دې په علم کې ولر ډیر برکت او د دې وجه دا چې د خپل پلار اسماعیل سره امام بخاری خپل نوم سره محمد د پلار نوم سره اسماعیل محمد ابن اسماعیل اسماعیل سره یو پرهیزګار سره او خپل عالم دی خپل بچی ته امام بخاری ته حلال مال پر خیر چې وفات کېده او دا وصیت یې کړو چې زما په مال کې حرام خو پرې ده شبهه پکې نشي شبهه والا یو عالم وي او دې کله چې دا خبره کوله دا وصیت یې کوو زی وي سر ته ولاړو زی وي د مشرمنده شو چې واو دومره عجیب انسان ده دا خبر هم نشو کول ټیک حرام نه مزان اوسه شبهات خو دغه ډیر خلک واقعي کی ودا ساجب انسان دی په یقین سوي چې حرام پرې نه چې شبهات هم زما په مال کې نشته ما ته ځان ساتل نه الله رب العالمین به چې لسنه علم ورک او په حق مال باندې د امام بخاري تربیت وش او نن دا کتاب تصرف په ټول امت کې دا مقام حاصل لري چې پس د الله د کتاب نه اصح الكتب بعد كتاب الله الجامع الصحيح للامام البخاري رحمه الله دا مرتبه ولا الله ورک او بل یو ادب من ذکر کو چې هغه ته ویل کېږي صفات حامل القرآن چې قرآن والا ولا کوم صفات پکار دي دا فیدی لپاره به ذکر هغه دا عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنه نقل چې ګوره دا قرآن والا چې دا ډېر خسته خلق دي
دی له پکار د یوزان کې خسته صفات را پیدا کی بعضی پکې ثبوتی صفات دي او بعضی چې دی یعنی وجودی چې وته وي بعضی عدمی دي بعضی ځان کې را واسطه پکار دي بعضی ځان نو وخکل پکار دي سو ثبوتی سلمی ناغدا فرمایلی دي وينبغي لحامل القران ان يعرف بليله اذا الناس نايمون عبد الله بن مسعود رضی اللہ عنہ فرمائے قران والا ولا پکار د چې په خپل شپه باندې کوی جندلې شي چې کله خلق ودی دی والله ته ولاړ قیام الليل وکي قران والا ولا داډی ضروری ده لک تهجد کوي خو خامخای کوي صحیح ده کنه ان شاء الله کم از کم د سار د اذان نه نیمه ګنټه مخکې را پاسه دا معمول د ځان جوړ ک بیا ته خپل ژوندۍ او علم کې برکات وګوره قران والا ولا پکار دې شي کم از کم الله ته ولي خلق ودی دا به ولاړ د دې شپې معمول بدای او بل دا وبنهاره اذا الناس مفطرون قران والا با پخپل ورز باندې پیجندل کیږي چې د ورځې برد روجي خلق بخوراک سکات نفلی روجي دي دینس او بل وبحزنه اذا الناس يفرحون قران والا پخپل غم پیجندل کیږي چې خلق کله مستین او خنداګانې خلق مستین او چکر دی او سو سکی لګي قران والا غمجنی دی امت ته چګوري شرک ګوري بدعت ګوري رسمونه رواجو څه ازلای خپکی ګر او چا چې دا قران او حدیث نه ویل او جاهل انسان یې غرض کې خاين ته مو ته یاران نو دې نه خبرې شرک څه ته بدعت څه ته دا ګناونه روان دي بس هغه خپل چرچو کې قران ولا غمجنی خپي چې کله دې معاشره ته ګوري چې ولې دا معاشره دې ګناونه پکې دي نه فرمانی نه پکې دي وببكائه اذا الناس يضحكون قران ولا پجرا پی جن دلے کی کچھ کل خلق خنداگانے کی خلق خان دی مستے نے کی او دی وسر وقت اللہ تے جڑا گانی دے گناہوں ما فین اوخ کی روانی اللہ اکبر دو عمر فاروق رضی اللہ عنہ سل گئی با وہی پرستنو سکون کے اورے دے کی دی کل بجے تے مخش قران بیل اسکش تے بجلاش سل گو بولی او پرستو سکون کے ودا سل گئے اورے دے کی دا قران والو والله دا قران والو او دا رنگ وبصمته اذا الناس يخوضون قران ولا بخبل خاموشي بي جندلي كي چكل خلق فزول خبري كي مجلس كي خلق ناس دا انغا ودا بنغا قسي ودا خلق كي فروين فزول خبري انت دا چلو شو فلاني جي دا چلو شو دا قران ولا بغلي فزول خبرو كي بچا سر حصہ ناخ قران ولا لدا بكار دا چ فزول خبرو نخبل جي بمندكي او دا وبخشوعه اذا الناس يختالون قران والا په خپل عاجزي او خشوع په جندل کې کله خلق تکبر کوي خلق یو تکبري او مستی او لوی لوی خبره غټ غټ خبره قران والا کې خشوع او عاجزي قران والا نه دا په کار د عاجزي په کار ده